بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات ته بیا هم خره غلاست و ایام ګرن زکونکو تاسې ته په دې هلې چې تاسې ټول روغ او جوړ اوسئ د دې تر څنګ هلې د ګرن زکونکو چې لمسره په ټولګه کېشتون لري هغه همخه او جوړ اوسئ که ګرن زکونکو را بشم په لمړي سر کې به تاسې د نن ورځې لواستر په شننه نن موږ د ایولسم ټولګي جغرافیه مضمون سوار لسم لواست د ویمه برخه انوان د دې د برس کار او مخ په هوار کې د هغو قانونو په د پدغه بحکه مونږ د خیر سره دوایمه برخه لولو چې کومه په غټ سره لولو وګران زکون کو پنځه سال وختمه پاره په غټ سره لولو وګران زکون کو تاسو هم یو رسم جوړی جغرافي مزون کتابونه لسان سره د واخره پنځه سال وختمه پانه خلاص کړئ تر سوده مثلا د ډبرو اسکارو همدارنګ د هغوی د قانونو په اړه بشپړ معلومات ترلاسه کړئ وګران زکون کو مخکړه د چيز نوید واسپای با کړم خبر ده به چې د تیر او اسواد همې ولنده کتنورر ګرانه زاکاونټ کو په تلوس کې هم مونږ د دبرزکارو په معلومات ترلاسه کول دا مو چې د دبرزکارو مثلا د نافتو هم درنګ د غازو پرتل لکسر ارزان دي او هم درنګ خلایک هم لاغه څخه به ډیره کچ پلور کچ کټاخري د دې ت څنګه زاکاونټ کو په افغان څنګه قانون چې شونډل او دغه مول وسل هم درنګ هغه سیم چې په هغه کې د دبرزکارو هغه لوې قانون شونډل ری هغه سیم مو پیښند لري او دې ت څنګه زاکاونټ کو قانون سره موږ د ری سوف قانون پیژند هم درنګ دغه په معلومات ترلاسه کړل هله د کرانه زاکاونټ کو چې تاسو هم ته واس <سؤال> په سماتوګه زکه لري به همدارنګ به تل وسکه کوم اسنځه ونه لري نو ګرانه زکاون کو آيا خپل کورنی د چمتاسس پر لري او د پختنیوي چې د مثلا په افغانستان کې د نړیوالو کارو حقانون کوم دی همدارنګ په افغانستان کې په لومړي ځل د نړیوالو د سکارو د سیريني مثلا حکومت کار کې سیريني په دې بر حق پالشوي نو هله ته ګرانه زکاون کو چې کورنی د هم ترسره کړي ویني آيا ګرانه زکاون خپل کورنی د ترسره کړي دا هو استادې د هر هغه affaire in de was babae ke har mroz se sase kor ne tande korum aw ka ta se har rasun za dar lu da la mas kha yo pohta ye ba inshallah che zwab tarkam ze mung ta mala tharl la para de bigum academic channel le zansara subscribe kray bia de sharanga ne tray ki ka gai tar so ze mung tolo darsi video gano ta lasra sai wal rai aw la haghos kha bar khaman shi خنه ګران زکاونټ کوسبرا شخص بلنیول واسطه لکسرنګ چمیتاسته مخکه هم معلومات در کړل سورلسمل واسطه دویمې دویمه برخه ده د ډیپاراسکارا او دغه قانونو پاړم معلومات ترلاسه نوګرانس اکاؤنٹ کو راځو پینځه چل وخت می پاني تا زموږ دینر زل واس موخه د همي ولنده کتن کو زموږ دینر زل واس موخه هم د دې چې مونږ په هیات کې هغه دې د برس کارو هغه قانون چې څنګه دې دغه قانون پاره معلومات ترلاسه کړو نوګرانس اکاؤنٹ کو د لوستره په ان شاء الله چې دغه موخه ترلاسه یو تاسو هم له مثره همکاري وکړي لوستمو پاملر نه وکړي غوړتول لري تر سو په سمته ګل واس دکړي نو ګران زکاون کو خپل <سؤال> کتاب چکې ته وبونو 45 حمله <سؤال> ځان سره ولري ترڅو وکول <سؤال> شي د نن ورځې لواس په سمته کې واستکړي نو ګران زکاون کو ځلواس په لومړم تاسو چمتو یستای هوست دی ډېر ښه افری خنوګرن ځکونکو رازو په تیر وسکه مونږ د ری سوف کان پاړه معلومات ترلاسه کړل رازو د آشپښته دبرو د اسکرو کان پاړه معلومات ترلاسه کوو ګرن ځکونکو رازو په لومړ سره کې دې خان موخیت باید مونږ په جنو چې دغه کان چیرته موخیت لري ګرن ځکونکو دغه کان زموږ د هه مثلا د پلوخمرې هغه سنتی خار کې او همدارنګ په کومه برخه کې جنوبی برخه کې په 140 کیلومټري واټن کې کی او همدارنګ د بغلان د کومې سیمه د بغلان ولایت سیغان په دره کې چیرې واقعی دی ګرانوس اکاؤنٹ کو دایم وقیعه د دای دپل دا خومړي خار په دپل خومړي د صنعتي خار په کوم برخه کې جنوبي برخه کې په 116 کیلومټره واټن کې کی د بغلان ټاولایټ سیغان په دا درکه دغه خان موقعیت لري د دسن دا ګرانوس اکاؤنٹ کو له دواب او میخذرین څخه هم سمره 8 کیلومټره واټن لري د دې د تا څنګه له زاکاونټ کو دغه کان د دبروس کار کیفیت همدارنګه دي ک کمیت له لحاظه دمره ډیر زیات ارزښت نه لري ځکه چې مثلا شکرېډټ د هغه جوړخل له لحاظه ډیر زیات پیچلای دی او همدارنګه دغه پر د رئیسو کې هم ډیر زیاتې رسونځ سره خلک مخامخ کیږي نو ځکه دا چې د نورو د قانونو له لحاظه مثلا ډیر زیات چې دغه په پرتله ډیر زیات اهمیت نه لري د دې د څنګه له زاکاونټ کو دغه کان هغه د دبروس کرو زیر م... سمرو ترسي کې پنج سو وا ضرور ټنو ترسیک نو ګرانو زکهونکو زیر وایسمره دی 500 زره ټنو تا د دي دیغه خان زیر مرسیک او همدارنګه بیا هم ګرانو زکهونکو لکه مثلا د مرجات احمد د کمیته او کیفیت له حاصل د مرجات ارزخنه لري خو بیا هم چې د خقاری د ترڅنګ واقع دی او همدارنګه دغه د سړک ترڅنګ واقع دی نو زکه د چی په لړی رخوا ځخه یعنی ډیر مودې راهیسخه د دیغه خان څخه ګټه اخیستل کی ګرانو ساکونکو د دېغه خان د د مثلا هغه د بیر روس کاروسخه په کومو باخل کې کار اخیستل کېږي د دولتي دارو د روغتیاونو لپاره او د کابل ښار لپاره د دېغه د دېغه خان د بیر روس کاروسخه کار اخیستل کېږي هنګرانس اڅکونکو موږ دې آشپشتې دې ډبرو د سکاروس کان و پیژاندو خان و پیژاندو اوس ورا شو د کرکر دې ډبروس کرو کان با و پیژنو هنګرانس اڅکونکو په لومړي سر کې راځم مالقیت د کرکرو کان د پلوخمري خار سیدا د پلوخمري خار څخه د 10 کیلومټري مثلا 10 کیلومشتې لری جنوب برخه ته جنوب ختیځ برخه ته د کرکر دغه تر څنګه پروت دی ګران ځاګونکو به مثلا موقع د شير ته دی موقع د پلوخمرې خارڅه 10 کیلومټرا جنوبي جنوب ختیځ ته د کرکر دغه ترڅنګ پروت دی دغه کوم کاندې د کرکر کاندې ګرانو زکاونکو د دبروسکرو اندازې مثلا اندازې مثلا لکه چې زه ته ځکه چې هر پوري او همدارنګه د هر پړ پرلواله سمره د 50 د مثلا هر پوري تقریبا 2 درې متر پرلواله لري یعنی هر پوري او همدارنګه د دې هغه ټول مجماس سمره ترسي کی 50000 ترسي کی دغه د مثلا دغه کاند د دبروسکرو زیر د تر څنګه زکاونکو دغه دغه کاند د اسکرو جنسیت هم خدي او همدارنګه د کرخسته لوړدی پاسمه ټوکاله زکارا خپل کیږي د تاسنګرونو زکونکو دغه کان په 1515 هجری لمریس کال کې د غوري سیمنټو فابریکه څخه يا... فابریکه سره یو ځای خصوصي سکتور ته و سپارل شو نو ګرال زکونکو کله چې خصوصي سکتور ته دغه دوړه ورکول شو لاغه روس بیا دغه سکروسخه د حکومت برخې کې هغه د غوري د سیمنټو فابریکه کې د لپاره چاغه سیمنټ تولید کړي د هغه لپاره د دغه دبروسخه کارخستر کیږي د دې تاسو څنګه غرانه زکاون کو په ډیر له سبب واتیاوم هجری لمریز کال کې لدغه کان څه تقریبا 3900 وټنه زیات د مثلا سکاره راځتل شي او همدارنګه غرانه زکاون کو لدغه خان جته رند په لخمري مثلا صنعتي مرکزونو ته ډیر زیات نګیدې دي, دي او همدارنګه بل خو د کابل او د کندز د لوی لارې په لوی لارې کې مثلا هغله تشټون لري هله موقت لري نو زکه چې دغه څه زیات اهمیت لري همدارنګه په ډیر لوړ کچه لدغه معاده کان څه هم کار خسرل کیږي هغه هم په مثلا د هر یو رج حق تولیداتي په منځني توګه هغه تولیداتي سمر ترسی کی تقریبا 370 تر 490 ټنو پوری رسیږي نه د دو رج دی په منځني توګه له 370 تر 490 لږه خان څخه د ډبرस्कार تر لاس کوي او همدارنګ ګران سکاون کو له کسرنګ چمن گوایل لږه خان څخه چې هغه د ډبرस्कारر هغه سکاره چی رئیس تل کیږي هغه تقریبا د پلوخمري 34 د پلوخمري د سمنټو د فابریکې لپاره لږه څخه کار خسل کیږي او همدارنګ د پټیو همدارنګ د کابل د خپ قابل بخرخ کی دغه سکاروسخه دبروسخه سکارو کارخصتن کیږي کی. نگران زکونکو داو کوم کان دی کار کار دبرو د سکرو کانو چې ماته سره درو پیژنده نگران زکونکو دغه کان مو پیژنده او استاد دی. ډیر ښه افانین اوس برا شکرانو زکونکو د هرا د سبزا د مسجد چوبي دبرو سکرو کانټ ګرلزګه اونکو دغه خان چیرته مخته لري دغه خان د هرات ولایت شمال ختیزه برخه کې د 119 کیلومتر په اوټان د سبزک غاخه څخه لاندې په کومه برخه کې د کاروخ د سین تر په د کاروخ د سین په خواو کې هم درنګ هغه کوم <مترجم> چې دغه په شاوخه کې دغه <مترجم> خان موقعیت <مترجم> لري <مترجم> بیا حمو موقعیت تاسو وایم ګرانه زکهونکو د هرات تو ولایت کې د هرات ولایت شمال ختیځ برخه کې په 113 کیلومټره په واټن کې د سبزا غاښې څهخه مثلا لاندې د کرخت سین پورته خواته چې لري دغه مثلا کان موقعیت لري د دې تسانګرنې اکاؤنٹ کو هغه اکتشافي او همدارنګه سختمعنی چاري د چاپو واسطه د چکی متخصصونو په واسطه سرت رسیدل دي د دې هغه په واسطه یا د هغه په مرسته دغه هغه اکتشافي او سختمعنی چاري د دې غو کان سرت رسیدل دي زیر مې څمره ده زیر مې 9.5 میلیونه ټنه خدل شوی دی څمره 9.5 میلیونه ټنه خدل شوی دی دغه څنګه غرمه ځکه اونکو دغه کان هم په 128 شپږ اتیا هجری لمریز کال کې په کوم کال کې په 128 شپږ اتیا هجری لمریز کال کې خصوصي سکتور ته وسپارل شوې ده کلنۍ تولید سلویغ زرټن دی څومره سلویغ زرټن دی او اوایدی شنه مليونه افغانۍ دی چې تر اوسه هم دغه کان فعال دي او تر اوسه هم دغه کان څخه ګټه اخیستل کیږي د دې رسمي د ډبرو مثلا د ډبرو د ډبرو اسکروجن شت څومره دی خ دې غوړه دی همدرنګ لوړه توڅي زې حرارتي انرژي هم لري او همدرنګ ګرانټ سکاونت کو د دې غې د ډبرو لا د ډبرو لسکرو څه مثلا لکم په برخه کې د هيرات په د خرواله همدرنګ په فرقه کې او همدرنګ د فرقه په برخه کې کاراغستلکی <خيستالكيجي> د دې څنګه زکاون کو او سهم د افغانستان د کوم برخي د قانون او د وزارت په عامه لرنی سره مثلا حق کوم سره نه یا حق مثلا کوم پلانچ دی لری چی د سبزک د چوبي مسجد د ډبر اسکارو لکان څه خبر دی شی کبي یوه خصوصی کمپني په مرسه به کاراغستلکی هم داغه کمپني سره تقریبا لسکاله هم قرارداد شوی وي خانوګرانه زکاون کوډ واسو میتاسه اوله وسته هیلې د چیتاسه 15 کړيوي په دیبه حقی کومه سونه کومه پښتنه کوي تاسو لمسخه وو پورټي خاطره توي نرګس جان راټوي و نرګس جان په پښتنه د شیدې په افغانستان کې د کارکر د کاري خپل زیات کار اخیستل کیږي د هرخه <سؤال> نرګ جنوای چې مونږ په تیلوس کې پوه شو چې په افغانستان کې د کرکر لکان څخه یې نه ځترن له دغه برخه څخه یې د کان څخه ګټه اخستل کیږي ولی لکه څنګه چې تاسو نن هم د کرکر د دبروس کارو کانو په جاند مونږ دا ویل چې یو خدي چې مثلا پل مثلا د پل خومري سنتی خارتنځ د دې بل هم د کابل او د کندس پلوی لارې کې پروت دی یعنی د تګر اتک هغه لارې په دغه برخه کې ستوزه نه لري د دې تر څنګه چې موږ کان کو هغه د دبر د دبروس کارو چې په دغه کان کې شته لري کیفیت او جنسیت اخدی او همدارنګ هغه د ددغه کانون زیر ما هم د درجه تقریبا 15 ملیونه ټنه د دغه مثلا ټنه د دغه کانون هغه زیر ما خدل شویده او همدارنګ ګران زکهونکو زکه چی دا مثلا صنعتي خار ته نګدې دي همدارنګ په پسندلیک درل برخه کې کوم اسون نه لري جنسیت هم ډیر خدای لوړ کیفیت هم لري زکه لدغه کانسخه په لوړ کچه ګټه خستل کیږي پو شوې او ستاره ډېر ښه افرين خانوگران زکاون کو په لند توګه به همز د نن زل <سؤال> واسطه یو لري یو زل بیا هم لند کلم نن مونږ ته اشپشتې د بروسکارو کان و پیژند چې د اشپشتې د بروسکارو کان کنسرټ د موقعت لري سمره زیرمل لري همدانګه په کومه برخه کې لري دغه ډخسر کیږي لاغه روسم بیا د کارکړ د د بروسکارو د د بروسکارو کارو کان و پیژند چې په کوم ځای کې موقعت لري د دې تاسو سمره زیرمل لري او همدارنګه کومي ځنګرتیا ولدي د دې تاسو زکاون کو لاغه روسم بیا د هرات ځاګړې ماځي د چوبې د نړیوالو کارو خانو په ځان دي چې چاته مو وخت لري سم راځي ملاريو په کومه برخه کې لري دغه څه کار راخستل کیږي نو هله د ګرانو زکاون کو چې تاسو هم د نن ورځې لپاره نن ورځې لپاره سمته ځکه کوي هم دا رنګ په سمته کوم پاملرنه ورته کوي غوړ مرته کوي ترڅو چې په سمته موږ ځکه کوي نو ایا ګرانو زکاون کو د نن ورځې لپاره په سمته ځده کړ وستاده ډېر ښه افرين ګران زکاون کو نو د لوس حملې کډې تل لوسونه په شان ډېر ځات مهم وو اړین وو هله چاغه مهم ټکی په خپل کتابچو کې نوٹ کړئ بیا د تشکړې مې ترسو په سماتو غو د نورو لپاره وکړي راځم ګران زکاون کو په خېر کې ساسي کورنې نه د دې تاساسي کورنې نه په شپږ کل <سؤال> وختمه پانه کې یو شمېر پختنې دي د پختنې باید په خپل کتابچو ته ولیکي هرې وي پختن ته باید په سماتو غ ځواب وړاندې کړي هر څون زکتا درو د هغه په نه خکړي بل ورزله ما څه خو پخټي زبې ان شاء الله چې ساسي سونځه ته ساسي سونځه هم حل کړم د تاسو سره زکهونکو د غوښمو د نړیواله تریاچه زساسه په چوپاډ کې راګم تاسې نو ویل واسطه درې سوم تاسې ټول په لویو په خون کې خدای سپاره دی بل درس د پیلوړاندی لنډه د مخلو